अला उदिन तो गोले खल गोले पब्लस्तन की उठर के पब्लस्तन की अस्पताल से फ्रो तू खल गोले उठवर को अगस्त पे तो करोड़ रुपए आगे हुकूमत स्वाद वापस करी پختن کے خود بخ ابئی دی گورے زان مورا یو ہوا نہ گردئی یو خزان فری دی اور کہ اندا کو پختن نے دول ول اٹھور کوم زان تے پختن نے ما دخم دالکان ولا ٹوڑو ٹوڑ کے استا سکھیا دالکان کوں سبا کو نیاں دی دو کو نی سڑیا دو کو نی مل گتیا نہیں درو او درو ہم مل گتیا نہیں بو سے کہو کو خبر زما تے نہیں شایا کو لے بو اسی لے کو دا بشای کو مولیاں والے سر دی سکھیا لے مولیاں غنی خان می این ملا خو په منبر کې نو وخت دی بهر راو شو وطن بوران کی دو وطن نوران نکو غنی خان می چې ملا خو په منبر نه کوز نه کی ګوره کدی کوز کنه دی بو وطن را نه نو ملا خو اسه د شیطان پر رور دی او ری کنه ملا په ملا کې په باس نه کې خود دار ته وایا چې په پښتنو کې برا سره باس کې بو فکر کنه بغیر د غنی عبدالغفار خان بابا د پارٹی نے بولی چاہے پاکستان جدا کرے دے اور تروسا پورے عدم کا غلام ادا ماں بدل تر رکھا اور داخل ہو تو مال عبد اللہ نے خاندان دی ہندو کو پکوٹا کر دیکھ دو میرے مقام نے سہول بھی مال لڑا کی او کدے ادھر نے سہول بھی مال لڑا کی او علاؤدین او سلیم خوخری ختم کری دی اجی صاحب د سیاست نا راجو چ کم پارٹی خلا کم خانہ خو وس ټول خبر کو چې دا وخو کدے والی صاحب دلیا وخو والی صاحب والی صاحب خو هغه په خو بده من په پرتوک کې لوي شو او دو والی زم غور د انسان غور ها را بل ل راشه د ججان د وکیلانو یو ده د مخلوق نه بال جوړ کړي دي بال تی جوړ کړي دي دی په لوه یو بل دی په لوه یي لا فوټبال نه ده د قبال شان پاس به کوي په مخلوق باندې سپینګلی تور اے انګریزان سپیته ګوري خدا به غیرت چې انسان ته ګوري خبره پوهیږي چې ما ته خیال دي او دو والی صاحب خو دې حکومت چه په خو بو دو حکومتو په خبره پوه شو کنه څه پکې نو وسایل پکې څه نو خو لیکن دونه وچ حرام او سہولت دا پکې دي جاتو ته څه واړې چې دا وسنه کم سیاست او دا چې دي دا خدي والي صاحب هغه پشان بیا ستر جوړ شي او د ستر حکومت دا بکل جوړ شي دا خو دې کنه لله چې والي صاحب شي ستر په جوړ شي دا د بنظیر د پاتیا و بار کې دي څه خیال بنظیر نو امړه چي دا ها بنظیر امړه چي دا یرا پخې کو خمس خیال نشتا و جدال چا ختم دا بلتي هغه خاون دې کنه غزوی دې ها خاون دې زوی دې زده دونه جوړې لزکه نه زما چې ځان په خبره باندې پوکا چې زما د پاکستان مو فلنه غیما د هندستان مو نه غیما زما د دوه سر جوړ سره خو علن موجوده استا پکار سي نو چې څه کوي په چارباغ خلک څه کار وکي په چارباغ څه مسلې دي پښلې والی چارباغ سين وله نه تبو له وکي والو ته د خيري کا کوالو یو کرو روپې پر وته هغه ادر او خړیا په منګه راوړولې په خبره پوه شي کنه او په دې باندې هدا راځي زما سره والو کې چې ته دا خبره ویل کې ویډیو اوسته ویل چې ته د خبرې نه نوٹ کې پړې نه نه زه خو ور کوم زه خو ور کوم دا راته وایې کنه دا غیرت نه خري دي من ته به وینې کنه اوس دا راته وایې کنه هیدر خو ما ول په نېشنل پارټي کې دا هیدر نه زمګ ام پی ای چو اوس د پی ټی آی ته لاړ په دې باندې چې خیال ها نو خدای خو دې خلاص کړ چاربا ګوره اوټ بوله خلکو ورکا چې چارباغه بلان کنه مې مال دې ووټ نه را کړې پلاری ماته یې تا خو موږ له ووټ نه تر چارباغه خو موږ له ووټ نه ما تا ول د کوم ورکړې دې پټکې دی ولا بره دې ته ختلې او ری کنه او نور ماته نور څه معلومات نشته اخبار زنه لولم ټي وي زنه ګورم چې نور څه معلومات تا خو دې دې د بیګراتو رات معلوم نه چې په دې طرف دی وې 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 او راشه دې چې چوګانو په لسان نه تا دې دې خوشاله ته ګوره چې په دې ګاډو کې کی کینه چې امر مقام مخ کې وای در مخ کې بل مخ کې پوښ کنه خو یو خبر زده چې نه ری کوم نه ګوره مر خو مر دې کنه مر جو کہ بدی وخرا کی جو شہادت مر خوب من نصیب سی کنا سر چار سو وڑو دتا ہر سن دی ارکان تہ بدی گن کھپان ہوتا اور کہ لوڑ سی شے لے چھ دی پ لوڑ پس گلی کوڑ بو کر لو وڑو دوڑا نہیں پلار غریب بیت دی دیاری گئی اور دوڑو دوڑا بگنا دم مرتلا کہ پ لوڑ پس گلی
جامی بخبلیم نی نبودن چه پیغام بوله دوار کما.